د سی بس یو ور ته ویم چې اغا د اوسو شهر نه مریات شو ارشاد خو اغا خدای خبر په سو غرونه غوخته بوي اغا خدای خبر په سو غرونه غوخته بوي زس ساده يم چې اوسو مر پسې کله ګورم استاد خایس احترام دینه سی واسه کې دی شي استاد خایس احترام دینه سی واسه کې دی شي چې ته پوس کوم نه هم ور لسو کله ګورم مقبرو کې اکثر په جڑا وینم مقبرو کې اکثر په جڑا وینم دا خاغله جوړ خاغلو پسې ګرځي زکه هر سونا بلل هم خوراغ لګینی خلق را بللو پسې ګرځي د منصور شاعری ګوري لیونه شو هغه خپل اوس په خپل پسې ګرځي لالا دا استاد خپل نه ورو ارمانی کور کې اوسې ارمانی کور کې اوسې ګی ارمانی کور تر عزیزینی خلق به تپو صد زړګي کور تر عزیز واه دروازه رات لر کړولې مور درته غوسه ده پدی نیمونی مشبو خو لیونی کور تر عزیز اخپی یو بل نتا ویگی کلا پاسی کلا کینی اخپی یو بل نتا ویگی کلا پاسی کلا کینی چاچی یو داو کی بیلیلی ویزوانی کور ترا جی دیر خدر بیاو اخپی یو بل نتا ویگی کلا پاسی کلا کینی چاچی یو داو کی بیلیلی ویزوانی کور ترا جی سنگ دزڑن با میوزی ها آغا پیغلا چه ویلی سنگ دزڑن با میوزی آغا پیغلا چه ویلی زد مړشم که هغه مې په مرګي کور ته راځي هغه اوس هم لار ته ګوري هغه اوس هم دا دغه وایي هغه اوس هم لار ته ګوري هغه اوس هم لار ته ګوري هغه اوس هم دغه وایي زه به مړ یم زه به نه یم چې هغوی کور ته راځي چې د مینې دا ناکامي د خپل کلي نه بهر کی چې د مینې ناکامي د خپل کلي نه بهر کی هغه خلک څه ژوند دی وي بس ژوند دی کور ته راځي ډېر زبردست او یا پکې جو استاد حسن بسو آیم که کوئی خواب ته چرته لاړې دا مې واوره در سره به خواب تېر کور ته ډېر زبردست ستا منصور کلي کې نشته ستا منصور که چرته راشي د خپل کور د تلو نه مخکې پخواني کور ته خپل بچي به ورته داسې خپل بچی به ورته داسې د پردي په شانتې ګوري څوک چې مونږ غوندې ملګرو ارزي کور ته راځي ډېر زبردست مننه کوم ستاسو ټولو یو جهان مننه کوم او بس دا ژوند مکو کښې ساسو هم یو جان مننه منصور صاحب.